خو بهترین خبر دا ده چې ګلبدین نایب په باره کې چې کومې خبرې په سوشل میډیا کې خپرې شوې وي چې دا به د آی پی ایل حصہ جوړیږي، هغه اوس افیشلی کنفرم شو چې ډیلی کیپیټل خپل فیسبوک او نورو پاڼو څخه کنفرم کړ چې ګلبدین نایب به د ډیلی کیپیټل حصہ جوړیږي. د آی پی ایل بقایا چې کوم میچونه دي هغې کې به ګلبدین نایب د ډیلی کیپیټل څخه لوبیږي. نو ټولو مینوالو ته او د خاص کر د ګلبدین مینوالو ته د مبارک وي. الله دې وکړي چې ګلبدین نایب په دې آی پی ایل کې ښه لوبیږي او ډیر خوند به وکړي چې از آل راؤنډر ګلبدین څنګه پرفارمنس ورکوي. ماشاءالله د ریسنټلی چې کوم سیریز په انډیا کې شوی ټی ټوینټی د هغې کې خو ګلبدین نایب د انډیا خلاف ښه پرفارمنس ورکړی و. امید لرو چې د دې سیریز د سیزن کې هم د آی پی ایل ښه پرفارمنس ورکوي انشاءالله، ځکه چې هغه صلاحیت لري چې پاور هیټنګ هم وکړي او ښه از آل راؤنډر ښه پرفارمنس ورکړي. نو دا د میچل مارش پر